داس یو ختم درته هما چې الله جل شانه به په دوو یا درې ورځو کې مسله حل کړي. څومره کېدی شي لکه او دا کروڑو خلکو ته دا خبره مونږ رسو، ځکه چې د هغوی مسله ورسره حل شوه ما او تا ته به دعا کوي، او که ما او تا شیر کړه د خلکو مسلې ورسره حل شوي د دې ختم سره انشاءالله د خلکو ورسره کارونه شویم دي او خامخا به ورسره کېږي. خو دا ختم تاسو ته زه هیم د دې ټیم تاسو واورئ، پنځه وخته مونځ ورسره شرط دی، پنځه وخته مونځ کوئ. ختم طرف ته راغو، مازیګر مونځ به ته وکړئ، نارینه جمع سره کوئ، زنانه کور کې کوئ. د دې ختم طریقه تاسو به چې کوم دی د الله جل شانهو یو پنځه نومونه ته خیمه چې مازیګر مونځ وکړو چا سره به ګورئ خبرې کوئ نه. مازیګر مونځ تاسو کله وکړو محترمو، د الله جل شانهو د پنځه نومونه دي: یا الله، یا رحمن، یا رحیم، او یا حی یا قیوم. دا پنځه نومونه دي. دې ته پنځه ګنج وایي، یعنی پنځه خزانې. قادریه او سلسله ده، د هغې پنځه خزانې دي. دا پنځه خزانې مې ورته د قادریې سلسلې وښودې محترمو. په دې به تاسو ته څه میلاویږي؟ دا چې تاسو دوه یا درې ورځې وکړئ که نه، د ډېرو ملګرو مسایل ورسره حل شوي دي او حل کېږي.